تازہ د مولا حیبۃ اللہ د چلویغ زرا زواک ماشونه څنګه ول جنجال شول د افغان نیوز قدرمن لدون کو ستړی مشي زاویہ نیوز په مالي وزارت کې لای وي سرچینه معلومات ترلاسه کړی چې د طالبانو د کابینې ترتایي درستا کابل د کپ میاشتې په نیمای کې د توشیح لپاره د 2003 کال په دجا کندهار تاسو ولیدو خود توشیح په اړۍ ورستي تصميم تر اوسه هم ځندې دی لیدي دا ملاحظه ولاده شاو خوا څلويغ زره ځانګړي निजामي زواق د لګښتونو او معاشونو پر کول لپاره د کب میاشتله نهایي بیا تر اوسه پوری د ریزل اداري تشکيلات کاندهار تاسوول شوی دی ترڅو د تناسب لاري بودیجه د ځانګړي निजामي زواق د لګښتونو لپاره بچت کړي شي د معلوماتو لمخه د کورنیو چورو او دفاع وزارتونو تشکيلات او ورته د ارتیا وړبودجه جلا کول لا تر اوسه هم د 2003 کال د بودیجې جنجالي برخه پاتیدا کابل او بیا کورنیو چورو وزارت ته ملاحظه تلاته د منسوب شخص د ورستي ورتاغ یو دلیل هم هم د موضوع خدل کیږي د طالب مشر لالو ريده تقاعد تر بندولو ورسته د 1903 کال په بودجه کې د سباند یوه میلیون متقاعدینو به سر نوښتي او د هغوی د ګرځول شوی تقاعد د بیرته اداینې څنګه ولای هم د 1903 کال بودیجه جنجال زیات کړي چې توشي ورسته هم خای ارقام رسنې نشي د زاویہ نیوز د ای وی بلې برخي موندنې پر اساس مالی وزارت ل خپل او وایدو څخه ملاحظه کړه د منصب شخص د دفتر ته 300 میلیارډ افغاني کلنۍ لغختونه په پو مشکله پورې کولای شي چې لا عملي د مالی کال, کال د 2023 او 2024 لا هم د 2023 کال د بودیجې د تشوې درک نه لګيږي او له همدې وجهي طالبانو تر اوسه خپل کارکوند کوته د 2023 معاشونه نه دی اجرا کړی